مونږ پریکړه کړې چې افغانستان بل پولیو څخه پاکو ځکه نو د واکسین په کمپاین کې برخه اخلو. ګوري پام مو وی چې د ناروغه او نوي زیږیدلې کوچنی واکسینول ډیر ضروري دی. ماشوم هم ویده وي نو خوب نه راجع کوي. مونږ د ګذر له منځه وړلو ته تر بل هر وخت ډیر نږدې یو. خپل ټول د 50 کالو کم ماشومان مو د کمپاین په هره دوره کې واکسین کړو او د افغانستان څخه ولیو له منځه وړلو کې زمونږ سره مرسته وکړي. د اسد 15مه، 16مه او 18مه په ټول هیواد کې د پولیو د کمپاین ورځې دي، مګر په کندهار کې د سنبلې لومړۍ، دوهمه او درېیمه ورځ ټاکل شوې دي.